بسم الله الرحمن الرحیم HTML نوې ویډیو ده hypertext markup language tutorial number 10 دی او HTML headings پکې څیړو H1 نه تر H6 پورې نو راځو مونږ څه ته sublime text ده اول وایو چې دا headings مونږ سره داسې شی په HTML کې نو sublime text تیار مونږ سره open ده څه ده نو sublime text program for students نه راځو مونږه د basic building blocks مطلب دا کوم نوټ هم چې لیکلی دې ته راځو سمه دا زموږ نوټ ده او دلته راځو ورته لیکو چې څه شی نن مطالعه کوو مونږه نن HTML headings چې کوم سره دي څه ده ښه HTML headings دپاره راځو دلته څه کوو اول وایو چې HTML headings څه شی دي HTML heading یا or H یا H text چې کوم سره دي څه ده یا H heading text چې موږ سره دي څه ده دا څه دپاره یوز کېږي it can be defined for titles or subtitles دا موږ سره د ټایټل یا سب ټایټل دپاره څه کېږي دا موږ سره ډیفاین کېږي لکه دا H heading ده صحیح ده موږ سره نو دا موږ سره څه دپاره استعمالیږي دا موږ سره د ټایټل یا سب ټایټلز دپاره موږ کولی شو دا استعمال کړو صحیح ده کوم چې ته غواړې مطلب ډسپلی کې په څه باندې په یو ویب پیج باندې which is being displayed on a web page صحیح ده کوم چې په یو ویب پیج باندې ډسپلی کېدی شي دا موږ سره چې دي دا موږ سره د ټایټل یا سب ټایټلز دپاره یوز کېږي کوم چې یو ویب پیج دپاره استعمالیدی شي ټایټل یا سب ټایټل څه ته وایي فار ایګزامپل زه ورته وایم چې زما مین ټایټل چې ده زما مین ټایټل افغانستان دی صحیح ده افغانستان کې موږ سره چې دي زه ورته وایم څه کوم اول راځم دا کوم سیټیز چې دي یا کوم ښارونه چې دي اول موږ سره کابل ښار ده صحیح ده نو زه راځم کابل ښار پکې څیړم اوس افغانستان موږ سره څه شي افغانستان موږ سره ټایټل شه د دې پیج او کابل موږ سره چې شي دا موږ سره سب ټایټل شه مطلب تر څنګ چې کوم ټایټل وي صحیح نو دې باندې تاسو پوه مطلب چې ټایټل او سب ټایټل ترمنځ څه ډیفرنس ده که چیرې موږ ګورو افغانستان موږ سره ټایټل ده او کابل موږ سره سب ټایټل ده نو دا موږ سره چې کېږي دا موږ سره ټول د هیډینګ یا هیډینګ ټیکس په ترو سره دا موږ سره ډسپلی کېدی شي په کوم ځای کې دا موږ په یو ویب پیج باندې ډسپلی کولی شو دا خو عامه خبره دې باندې تاسو پوهېږئ صحیح ده او دغه کوم هغه چې دي د هیډینګس چې دي دا موږ داسې سټرکچر یې داسې ده صحیح ده سینټکس یې داسې ده چې دلته چې کوو موږ هیډینګ اخلو هیډینګ موږ سره څو دي موږ سره شپږ هیډینګس دي اول صحیح ده دا باید تاسو په یاد ولرئ بیا دې ترمنځ چې کوو موږ دلته څه اخلو دلته موږ کنټینټ اخلو صحیح کنټینټ څه شی اخلو کنټینټ اخلو تر څو پورې مطلب زه H1 دلته هم اخلم نو چې کوو دلته موږ کنټینټ اخلو دا موږ سره چې وي دا موږ سره هیډینګ 1 وي یا دا موږ سره ټایټل چې کوم افغانستان موږ ورکړی دا به څه شي وي په افغانستان به ټایټل کې موږ سره مطلب هیډ 1 کې راځي هیډینګ 1 او همدارنګه بیا راځو دې نه وروسته کمیږي چې هیډینګ 2 کېږي بیا هیډینګ 2 صحیح ده همدارنګه چې کنټینټ پکې ورکړو او دې نه وروسته چې کېږي موږ سره دا هیډینګ 2 هم کلوز کېږي سوري دا کلوزینګ هغه موږ نه لیکلی دا کلوز کېږي صحیح سمه ده نو دا مطلب دویم هیډینګ شه همدارنګه تر شپږو هیډینګس پورې موږ سره څه وي همداسې روان وي موږ سره اوس که چېرې کنټرول سی کوم دلته څه کوم کنټرول وي او بیا څه کوم کنټرول وي کومه او دلته چې وایم دې ته تھرډ وایم دې ته 4 وایم او دې ته 5th وایم او دې ته 6th وایم صحیح ده نو راځم همدغه څه کوم همدغسې یو پروګرام جوړوم دې ته شپږم وایم دې ته پنځم وایم دې ته څلورم وایم دې ته درېم وایم او دې ته دویم نو دا موږ سره چې دا موږ سره دغه دویم نه تر شپږمه پورې واخله دا موږ سره چې د سب ټایټلز دي سب ټایټلز په تاسو وپېژندلي که نه لکه کابل چې ما مثال ورکړ همدارنګه دا هیډینګ 1 چې دا موږ سره چې دا موږ سره مین ټایټل ده په دې ویب پیج کې نو راځم په دې باندې کار کوم کار په کوم ځای کوم پروګرام فار سټوډنټس فایل ته راځم او دې ځای کې چې کوم دا کوم مخکینی کار چې موږ کړی دا چې کوم دا لرې کوم دې ځای نه او دې په ځای چې لیکم دې په ځای زه ورته وایم چې زه هیډینګس اخلم صحیح ده نو هیډینګ یې زه ورته چې هیډینګ 1 صحیح ده نو هیډینګ 1 موږ سره موډیفای چې زه ورته وایم چې دغې داسې کړه چې ولیکه چې هیډینګ لیول فرست صحیح هیډینګ لیول فرست مې ولیکه او بیا چې کومه دې کې بیا سمه ده نو دا موږ سره هیډینګ 1 شه او همدارنګه هیډینګ 2 چې اوس موډیفای کوم چې کوم هیډینګ 2 مې ډیفاین کړ او هیډینګ 2 کې چې لیکم زه ورته وایم چې هیډینګ لیول سیکنډ صحیح هیډینګ لیول سیکنډ او بیا چې کوم دغه کاپي کوم دا دواړه لاینونه کنټرول سی او دلته چې وکړه دا موږ سره چې تھرډ واخله
دا موږ سره 4 واخله، دا 5th دا 6th لیول. صحیح. 4 3. نو موږ سره چې شي دا موږ سره اول دا خو کچیر تاسو وګورئ دا موږ سره چې دا موږ سره ټایټل ده او دا نورس موږ سره H2 چې دې ځای کې سٹارټ شوی دا او دې ځای کې موږ سره چې هډینګ ګورل دا هډینګ 2 دا موږ سره چې دا موږ سره سب ټایټل ده او دا موږ سره سب ټایټل دریم څلورم پنځم شپږم پورې دا موږ سره ټول سب شي دي سب ټایټلز دي. نو راځم دا پروګرام سیو کوم. سیوینګ نو وروسته راځم ورته هم چې کا ډاکومنټ ټیبل موږ سره دوه ځلې شوي چې کا یو لري کا د دې په ځای چې کا سیف د کو سیف نو وروسته راشي یو براوزر کې اوپن کا اوپن ان براوزر کې به چې شي ګوره موږ سره چې وي هډینګ لیول فرست. هډینګ لیول فرست چې دا موږ سره د څه کی مطلب دا غزم کوم ویب پیج دا د هډینګ لیول فرست باندې چې یو سټرکچر جوړ شوی دا دا موږ سره چې وي دا موږ سره مین الیمنټ یا ټایټل وي او به دې نو وروسته موږ سره هډینګ لیول 2 دا هډینګ لیول 3 او دا ګوره سایز رو چې یا کم شو سایز موږ سره دا موږ سره هډینګز دي پس چې HTML کې او دلته موږ سره تاسو پوه شوئ لکه موږ سره څو هډینګز موجود ول په HTML کې موږ سره شپږ الیمنټس هډینګز موجود ول. صحیح ده. H1 چې دا موږ سره لاجست هډینګ دا یا ټیګ دا H1 چې ګورئ تاسو ګورئ چې دا الیمنټس کوم هغه چې موږ سره به ډیفاین شي. صحیح. نو دا موږ سره چې د مین الیمنټ دا او همدارنګه څه کیږي دی باندې سګي دا او سمالست موږ سره ګوره H6 ده. صحیح ده. کوم چې دا ګوره هډینګ لیول 2 چې ما ورته لیکلی ده. صحیح ده. نو هډینګ لیول 1 چې دا موږ سره ګوره دا موږ سره ټول نه لارجست ده او همدارنګه دا اخر ګوره دا به تاسو چې ټول نه سمالست ده یا د لیست ده. صحیح ده. نو H1 چې دا چې دا موست امپورټنت دا هډینګ دا کوم چې استعمالیږي سګي مطلب هر یو پیج کې مطلب زیاتره همدا H1 استعمالیږي چې مطلب پیج کې موږ سره په یو ټایټل جوړ کی او دین وروسته به چې کیږي هډینګ ان HTML چې دی دا چې هیلپ کوي څه ته سرچ انجن ته چې انډرستانډ کې څه شي مطلب د سرچ انجن ته مطلب موږ یو سرچ ورکو نو الته مطلب موږ سره کومک کوي کوم چې مطلب په باندې پوه شي یا څه شي مطلب هدایت ورکي دا ویب پیج مطلب ویب پیج ته مس چې نوم ورکړی تر اعظم افغانستان نوم ورکړی د هډینګ 1 کې خو شیر کې څوک راځي اوس پیج کې مطلب سرچ ورکي چې افغانستان نو موږ سره به ډایرکټ شي موږ سره وایي چې ډایرکټ دغه پیج وته سره کولاویږي هغه څه په سره هدایت کوم څه نه ورغله هدایت موږ سره د هډینګ 1 نه والته ورغله چې دا سرچ انجن ته. صحیح ده. دا چې وایي موږ کچېره موږ یو نوټ په شان ځان سره په ذهن کې یاد ولرو دا مین کیورډ چې د هول کنټینټ لپاره یا ویب پیج لپاره دا چې دا د هډینګ 1 په واسطه ډسپلی کېدی شي مین کنټینټ چې مطلب موږ واړو په ډسپلی کو هغه په ستر سره کوو هغه د هډینګ 1 په تر سره همدارنګه اگزامپل خو مو که. صحیح ده. دین وروسته که چیرې موږ راشو پروګرام ته نو هغه به چې وي هغه موږ سره فارمیټینګ پروګرام چې دا شی هغه فارمیټینګ پروګرام وي مطلب فارمیټینګ باندې موږ کار کوو. صحیح. نو دې ویډیو پای او بل ویډیو کې به ان شاء الله سره ګورو. والسلام.